قرآن کی اولنی حیوان چی ذکر شوی دی اگر سدی ماشی وہ کم ذکر دی نمکی باش دی نشتی او آخرنی سے ذکر شوی دی فیل حتی و سبحان اللہ دے فائدے دے کی چی دا حتی او ماشی دا یوشان دی سنگ یوشان دی پی صرف دی کی دا دگتی پان دامونو کی لگ زیادت دا ماشی دگا چی حتی سلور پی لری او ماشی شپگ لری او خرتم دا اتیم دے او خرتم دا ماشیم دے نوریوشان دے او بیدا ماشی تی با دی زیاد تے چی دے وزری لری او پا دگا اوڑو کی خرتم کی اللہ دوم زورا چولے دے چی دا دا حتی دا سرمنی پشان پا مضبوط سرمنی کی وردن نگئی او باز ساروی گو ریدی دل سمری ما شیوچی چینو سشی مڑیش حلاکی سمر اوڑ کیا کہی نو دا اللہ سناشنا قدرت چلی ما شی تسڑے سو چکی کیا نا نو دا اللہ ناشنا قدرت پا دیو را مخیتش او زکر یو شاعر پا دعا کی پا شاعری کی دعایی خبری کری دیو کلماتی ویلی سناشنا چلی انسان پا جسم بایم دا غنی زکش اللہ تاوی ویا من یرا مد البعود جناحها فی ظلمت اللیل البہیم الالیلی اے اگا اللہ چی تا دا شپی پا تک تور تیارکی دا ماشی دا وزری اینے و دا غیل لنوالے و گدوالے اینے اللہ دی قدرت تاور پا تور تیارکی دا عرشنا دا ماشی وزرینی ویرا عروق نیاطها فی نحرها والمخ فی تلک العظام النحلی ویرا ذاتا چیت دا ماشی دا زرر گونا دا اگر پسینکی دننا اگر تینی اشلا قدرت تینا دا عرشنا دا ماشی پسینا کی جی کم زر دے پا دی زر کی جی کم رگون دی دا اللہ اینی او پا دی کی جی کم وین روانا دا اللہ اینی والمخ فی تلک العظام النحلی او پا در کم زورو اڈوکو کی چی دن کم مغز دا غت اینی والمخ في تلك العظام النخلي بدي كمزور ادوك كي تبيا كم مغز دي اغلى دا عرشني نزك بيوي اغفر لعبد تاب من فرطاته ما كان منه في الزمان الاول نو ددي بند دا توبه قبولك او دت بخانوك دا دن چی کم زیادی شوی دی پا پوخانی زمانه که دا غیر بخانه ورتوک نسن اشنا قدرتون والا رب دی نو اللہ حیاء دک ای دی که چی مثال بیان که دا سر دا ماش حکمتون دی که سری دا با سبا زکر کوزه که چی وقتی و سو منٹا پاتی دی خدا فائده ای دی که چی قرآن که زی پا زی اللہ دا حیواناتو تذکیره کرده دی بلکه با سورتون نمونه اگر پا دیس را یا خود شیوی دی لکا سورة البقر الانعام النحل النمل العنکبوت سورة الفیل سورة العادیات بیا قرآن کی در سو حیوانات و تذکیر دا نو بازو علماء ویش ذکر کردی دی بازو یو دیر ذکر کردی دی بازو دو دیر ذکر کردی دیکھا چی دی بازو بکی لکو مثال که دا غوا تذکر را گلی دا نو غوا و غوایی دو حساب کردی دی او اوخ اوخ دا دو او مار نره مار غٹ مار
ازدها او دای طول جدا جدا حساب کردی بدا بوی حساب زیاد تی و قرآن که دیو سو حیوانات نوم دی یادی که قرآن که دا اوخ تذکره را گلی ده و دیار لزینو کی اوخ او چی اوخ ویلی شنو اوخ پکی داخله شو بعض علماء دوان جدا جدا ذکر که درشان قرآن کی دا ماشی تذکره را گلی ده و کم زگی سورة البقره کی دوشو قرآن کی دا قچر یا خچر چی و توی دا گئی باس را گلی ده والبغال و سورة النحل کی پا قرآن کی دا غوا باس را گلی ده دا غوا تذکره شوی دا نه پیری بلکه سورة نم ده سورة البقره درشان قرآن کی دا ماران و تذکیر زی پزی شویده اس اگر بھی ہم نرے مار پکیم دے غٹ پکیم دے اجدہ پکیم دے خفرق پزی کم انشاءاللہ باس رہش قرآن کی الجراد دا مولخ باس دو پیری را گلے دی الجراد او قرآن کی اس پینز پیری ذکر شویده اس الخیل قرآن کی حمار خرچی دے شپک پیری ذکر شوید او قرآن کی مہے پینز پیری ذکر شوید قرآن کی دے خنزیر تذکرہ پینز پیری شوید قرآن کی دے شرمخ باس دری زینو کی راگ لے دے او قرآن کی مچ و دو زینو کی ذکر شوید دا درندگان و تذکرہ السبع و سورة المائدہ کی بات شعر السبع درندہ خواہ دا بیزی باس و سورة الانعام کی راگلے دی دا چندخ تذکرہ پا سورة العراف کی شعرہ والضفاع دیع او قرآن کی مارغ شل پیری ذکر شعرہ دی الطير بي اقسام دي داغي درشان دا جولا عن كبوت باس دو پيري شوئي دو پيري پا قرآن كي قارغ ذكر شوئي او يو پير پا كي دا عتي باس راغل دا پا سورة الفيل كي او قرآن كي دا ازمري باس پا سورة المدثر كي شوئي اسد شير چوتو او قرآن کی دا قمل سپگی تذکرہ پا سورة العراف کی شوید سپگا اللہ ذکر کردی دا دا سپی تذکرہ پینز پیری شوید دا قرآن کی او دا گڑ او دا گڑی باس پا سورة الانعام کی را گلے دا او پا نور زینو کی مشتی یا بلزی کی مشتی دا مچی تذکرہ پا سورة النحل کی شتی دا میگی تذکرہ دری پیرے قرآن کی شوید دا مولا چرگک تذکرہ پا سورة النمل کی شوید او دری پیرے پا قرآن کی شادو ذکر شوید دا ما بغیر دا تفصیل نتا اس سمائے لیکن اسو کوئی جب بعض علماء جنا زیادتی کم دی ما تا اس سمائے جب کوئی تفصیل کی بیا مارانو کی اقسام دی گڑ او گڑا غوا غوائی اگو بیدر تفصیل بکی ذکر کے